السلام علیکم زما ګران مینوالو دا تاسو ګورئ دا په پردباخ کې زمونږه شو ده او په دې شو کې تاسو له موږ مخکې خوشدرین درلیږلي دي په فیسبوک باندې او دا هماغه شو ده او د خیره سره نن د اختر لومړۍ ورځ ده او په دې کې زمونږ سره دا ټول فنکاران دا د ناستې اټستان ناستې په موقع باندې نور به هم راځي او په دې کې موږ تاسو ته ښکاري مخامخ زما تر نومه غشتو ضرورت نشته تاسو ښه پېژنئ او دې به تاسو سره خپلې خپلې خبرې وکړي په نمبر علی شاه 07 السلام علیکم زما ګران مینوالو او زما ګرانو کتونکو څنګه تاسو ښه یم زم زما خواږه خسته مینوال به په ټول ټیک راځي او پیسې وسره یې نو پیسې وسره نه نو بیا به څه خوشاله الله دې ټول سره ته پیسې راوړي دا مینوال به خوشاله شي او بغیر پیسې خان دا څه ځکه خان ته تاسو پیسې دا دا څنګه یو بل سیستم رالو دا وګورئ شو په شوګه دې موږ سره په دې شو کې دي مبارک شا مبارک شاہ مبارک خالد.